بسم الله الرحمن الرحيم. تاسي يو دلانگيزة قصه چه ما بخبل استرگو لدلي زي تاسو محترم و خويندو او رونو تا ورانده كوم. قصه داسي فالكيگي چه بدوا كوراني و بخبل و منزوني كي بدل کري و يوا كوراني پاکستان تلارا او بلا كوراني دلتا پاتشوا. سمو دا ورسا حقا دا پاکستان كوراني دا خبل لور دل دول پارا دل تراغل نو کله چې خپل لور ولیده لوری د لیدو نو او د سر ویښتان یې ورته ایستلي وو او حتی د لاسونو او پښو څخه یې هم غوښې غوڅې کړې وې او نوکان یې تنې په ژوند ایستلي وو. کله چې مور یې خپله لور ولیدله بیخي بېهوشه شله او خپله لور یې ونه پیژندله. نو مور یې ډیره ورخطا شوه او د لور په لیدو بېهوشه شوه. نو په دې وخت کې هم د لور خواښې راغله او هغه یې هم ووهله. نو کله چې انګورې دا حالت ولیده نو خپل ورور او مور ته یې وویل چې دا مو څه کړي دي. مور او ورور او پلار یې په ډیر غضب ورته وویل چې څه شوي، مړه خو نه ده، ته ولې خفه یې؟ نو خور یې په ځواب کې ورته وویل چې زما ژوند خو ډیر ښه دی، تا ولې دې سره داسې چلند کړی دی؟ په دې حالت دې رسولې ده چې په لیدو یې ډیره ورخطا شوم او خپله خو د هغې په لیدو ډیره خفه شوم. مور یې ما ته تیلیفون وکړ او ما د ښځو چارې ریاست او حقوق بشر ته خبر ورکړ. هغه و چې د حقوق بشر څخه د حقوق بشر رئیس راغی او هغه مور او لور دواړه دولتي مرجع ته معرفي او قضیه رسمي بڼه ونیوله. نو بیا همغه و چې خاوند او خسرې ورته جلب کړل او دولت ته یې معرفي کړ. دغه انجلۍ دومره وهلې وه چې صحت یې بیخي ښه نه و. نوموړی ډیره وهل شوې وه او د لاسونو او د وجود په بعضو برخو کې داغونه لیدل کېدل او ډیر تکلیفونه یې لیدلي وو او حتی د ورځې او ورځو او شپو او شپو به ورته ډوډۍ نه ورکول کېدله. نو همغه و چې خاوند یې راوغوښت او فیصله یې وکړه چې انجلۍ د خپل خاوند څخه جلا. او هغه انجلۍ وویل چې زه باید خپلو درسونو ته ادامه ورکړم او نه غواړم چې د هغې کور ته لاړه شم. نو انجلۍ خپل درسونو ته ادامه ورکړه او اوس هغه انجلۍ په مکتب کې ده او خپل درسونه لولي او هم باید زیاته کړمه چې اوس ډیره خوشحاله ده او ژوند یې ښه دی او د هغې تکلیفونو او کړاوونو څخه خلاصه شوه او مور پلار یې هم خوشحاله دي. په درناوي.